ولې بربادۍ کې مې بلها سندرې وې، اشنا ستا په ښادۍ کې مې بلها سندرې وې، او د غرونو په سرونو مې یوه ټپه ونه کړه، د ښار په آبادۍ کې مې بلها سندرې وې. او زه داسې بې ضمیره یم چې سوچ مې هم قیدي دی، خو جشن ازادۍ کې مې بلها سندرې وې. او مننه زه داسې بې ضمیره یم چې سوچ مې هم قیدي دی، خو جشن ازادۍ کې مې بلها سندرې وې. او سرکاره په جامو کې مې وس پرېږدم مرثیو ته، سرکاره په وردۍ کې مې بلها سندرې وې. مننه جي. او یارانو ما وې ځم ناوخته کېږي، نیمه شپه شوه، خو بیا هم په تادۍ کې مې بلها سندرې وې. بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو نه مخکې د راغلو مېلمنو ډېره زیاته شکریا ادا کوم چې زمونږ دې محفل له ښکلا ورکړه، مشرانو عزت او کشرانو ته مینه. خو څو شعرونه به درته ووایم چې د تېرې مینې نښې نښانې مې ګرځولې، جانانه ستا د مات بنګړي ټوټې مې ګرځولې، او ما موندې پکې خلکه د خپل ژوند ټوله قیصه وه، په جیب کې د سراج لالا قیطې مې ګرځولې. مننه جي. او یتیمه ستا تپوس ته پکې نه وزګارېدمه، په ږیره به مې لاس وهو تسپې مې ګرځولې، او سرکار راله د مړ بچي بدل کې وې راکړې، جړل مې او د سرو زرو تمغې مې ګرځولې، او ما نشې ګرځولی وس د ورځې هم بچیا، زه هغه وخت رایاد کم چې د شپې مې ګرځولې. مننه جي. او د دې دور شاعر یم په اوتو بوتو سر یم، د دې دور شاعر یم په اوتو بوتو سر یم، معیار مې غورځولی او نامې مې ګرځولې. او مننه د یار غمه چې مننه جي. د دې دور شاعر یم په اوتو بوتو سر یم، معیار مې غورځولی او نامې مې ګرځولې. او مننه د یار غمه چې آخر کې دې د ګور کړم، تر دې دې راوستم او تر دې مې ګرځولې. او یو وخت دې تا ته بد یم پیسې را سره نشته، یو وخت تا ته ښه وم پیسې مې ګرځولې. او ملا مننه جي. یو وخت دې تا ته بد یم پیسې را سره نشته، یو وخت تا ته ښه وم پیسې مې ګرځولې. ملا زه ځکه پاتې د یوې نه شوم، کافر شوم، په ذهن کې بې شماره نظریې مې ګرځولې، او ویلې چې زما حسن جادو نه دی نو څه دي، ویلې چې خاکساره ځان پسې مې ګرځولې. بس یو غزل وایم، هغې نه مخکې څو شعرونه چې د ژوند د ښکلاګانو د بهاره سړی وځي، د ژوند د ښکلاګانو د بهاره سړی وځي، په چا پسې څوک نه مري خو د کاره سړی وځي. او مېرمن د غریبۍ واخلم د کوره سړی ورک کړي، یاران ورپسې پرېږدي د دیداره سړی وځي. او منزل ته رسېدل اسانه نه ده دا منم، خو چې وکړې اراده نو وشي لاره سړی وځي. او هم ستا په موجودګۍ کې سړی راشي او ما مړ کي، هم ستا په موجودګۍ کې څوکیداره سړی وځي. مننه جي. هم ستا په موجودګۍ کې سړی راشي او ما مړ کي، هم ستا په موجودګۍ کې څوکیداره سړی وځي. او دا بعضې خلک دومره مینه وکړي چې کافر شي، خاکساره چې د مینې د پرکاره سړی وځي. دغه غزل دی چې د چم ګاونډ نه د پیغوره جینۍ وتښتېده، د چم ګاونډ نه د پیغوره جینۍ وتښتېده، د یو هلک سره د کوره جینۍ وتښتېده. زه دا منم چې تور سرې وسه حق به یې و، خو وس یې نه منم سرتوره جینۍ وتښتېده. زه دا منم چې تور سرې وسه حق به یې و، خو وس یې نه منم سرتوره جینۍ وتښتېده. د پلار عزت د ورور غیرت ته یې بیخي نه کتل، دومره بې سره ورته ګوره جینۍ وتښتېده. او د پلار د مور د بد تربیت دغه نتیجه راغله چې د مور د بد تربیت دغه نتیجه راغله چې سر به دې څه خوږم خو وروره جینۍ وتښتېده. او زه اوس خبر شوم محبت د څه پروا نه ساتي چې د یو ښکلي سره توره جینۍ وتښتېده. زه اوس خبر شوم محبت د څه پروا نه ساتي چې د یو ښکلي سره توره جینۍ وتښتېده. او د محبت په تور دې تورو خلکو توره کړله، هغه مجبوره شوه د اوره جینۍ وتښتېده. او خاکسار احمد هر سړي ورته پیغور به کوو، تښتېده نه خو له دې شوره جینۍ وتښتېده. خبرې ډېرې دي خو لنډه وسه ظلم کوي، دلته کې هر سړی تر خپله وسه ظلم کوي. او خدایه په دې خلکو عذاب پرېږده، قیامت راوله، هر زورور لږې په هر بې وسه ظلم کوي. مننه.